په قرآن کې یو دو آیاتونه دي او هغه دو آیاتونه ډیر زیات فضیلت لري. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من قرأ بالآیاتین من آخر سورة البقره، څوک چې سورة بقره اخرنی دو آیاتونه ولولي نو فی لیلة فشپه کې شپې ولولي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کفتاه، دا به له کافي شي. د څه شي نه به له کافي شي؟ علماو په دې کې مختلف اقوال ذکر کړي دي. یو مطلب دا دی چې دا به له کافي شي د ټولې شپې د قیام نه، د شپې چې انسان راپاڅېږي او تهجد کوي او د یو عذر په بنا باندې یا د څه بیمارۍ په بنا باندې دا سړی رافا نه سي د تهجدو ته او ماخوستن چې سملاستو صرف دغه دو آیاتونه د سورة بقرې د اخرني دو آیاتونه یې لوستلي آمن الرسول نواله تر فانصرنا علی القوم الکافرین پورې 215 او 216 نمبر آیات. دغه دو آیاتونه چې څوک ولولي نو دا به له د قیام اللیل د شپې د تهجدو نه کافي شي. یعنې اگر که دا انسان د څه عذر په بنا باندې تهجدو ته رافانه سي او صرف دغه دو آیاتونه یې په څملاستو په وخت کې ویلي دي نو هغومره اجر به ورته میلاو شي څومره چې ده ته په قیام اللیل د شپې په تهجدو باندې میلاویږي. دویم مقصد د کفتاه دا دی چې دا دو آیاتونه به له کافي شي د هرې بدۍ نه، هېڅ قسمه بدي او مشکل به ده ته نه رسیږي. دریم مقصد دا دی چې دا دو آیاتونه به له کافي شي د شر د شیطان نه، د شیطان د وسوسو د شرونو نه به دا محفوظ شي. څلورم مقصد د دې دا دی چې دا به له کافي شي د شر د پیریانو او انسانانو دواړو نه. یعنې څوک چې دغه دو آیاتونه د شپې ولولي دې سړي ته به نه انسي او نه جني شرونه ورسیږي، نه به ورته انسانان شر ورسوي او نه به ورته پیریان شر ورسوي. او بل مطلب د دې دا دی چې دا به دو آیاتونه به له کافي شي، معنې د ورځې چې د څومره ګناهونه کړي دي او دغه دو آیاتونه یې ولوستل د دغې ټولو ګناهونو لپاره به دا دو آیاتونه کافي شي، یعنې دا به له کفاره وګرځي. په یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله كتب کتابا، الله رب العالمین یو کتاب لیکلی دی قبل ان یخلق السماوات والارض ب2000 عام، د ځمکو او د اسمانونو د پیدایش نه 2000 کاله مخکې الله یو کتاب لیکلی دی. وهو عند العرش، او دغه کتاب الله د عرش د لاندې ایښی دی، په خپل ځان سره په عرش باندې ایښی دی. انزل منه آیاتین، رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دغه کتاب نه الله پاک دغه دو آیاتونه نازل کړي دي. کم دو آیاتونه؟ کم آیاتونه باندې چې سورة بقره ختمیږي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایي چې به کم کور کې دغه دو آیاتونه 3 شپې ولوستلی شي نو دغه کور ته به چرته هم شیطان نږدې نه شي، دغه کور به د شیطان نه محفوظ شي، د شیطان د وسوسو نه، د شیطان د حرکاتو نه به دا کور محفوظ شي. په بل یو حدیث کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زموږ د امت له الله رب العالمین فضیلت راکړی دی په 3 خبرو باندې. یو خبره دا ده چې زموږ دپاره الله رب العالمین ټوله ځمکه جومات ګرځولی دی. د ضرورت په وخت کې ته سړی په عرض کې په ځمکه باندې لمونځ کولی شي زموږ په دې امت کې. او دارنګې د دې ځمکې خاوره الله رب العالمین زموږ دپاره پاکوونکې ګرځولې ده. دویم فضیلت موږ له دا الله راکړی دی چې زموږ صفونه الله رب العالمین په شان د صفونو د ملایکو ګرځولي دي. یعنې کوم صفونه چې موږ د مانځه دپاره جوړو نو داسې شان صفونه د ملایکې هم جوړوي، زموږ صفونه د ملایکو د صفونو په شان الله رب العالمین ګرځولي دي. او دریم دا چې ما ته الله رب العالمین د سورة بقرې هغه اخرني آیاتونه راکړي دي من کنز تحت العرش، د هغه خزانې نه الله راکړي دي چې هغه خزانه د عرش د لاندې ده. او دا زمانه مخکې نبي صلی الله علیه وسلم یې چاله الله نه دي ورکړي او زمانه پس به هم چاله ورنه کړي. نو دا دو بهترین آیاتونه دي. کله چې یو انسان وده کېږي د وده کېدو نه مخکې د سورة بقرې 2 آیاتونه آمن الرسول نواله تر فانصرنا علی القوم الکافرین پورې ډېر زیات فضیلت لري. دا 2 آیاتونه ډېر معمولي وقفې لګي. په کار موږ او تاسو دا ده چې دا معمول جوړ کړو او هره شپه چې وده کېږو د وده کېدو نه مخکې دا 2 آیاتونه لولو.